دا موږ سره نیکس ریکارډ اف زر اعظم د دې لپاره سره جوړو د دې لپاره دلته موږ سره لکه اپډیټ لیبل دلته راځو صحیح را ګوره خدا سره کار کوي میچ فیلډ دا کار کوي چې کوم فیلډونه تا اغستې وي اب اوسره میچ کیږي ګوره دلته راشي تاسو یو فیلډ دې ځکه استعمال کړی چې فرست نیم نو تا تیری کړی چې او دا دې اغستل شوی کرټیسی ټایټل یونیک آیډینټیفایر او دا شان میډل نیم لاسټ نیم ګوره دا فیلډونه موږ نه دي اغستي دا شان چې کوم فیلډونه دي اغستي لکه اډ کمپنی نیم دی اغسته او نو هغه دې سره څه کوي میچینګ کوي دا صرف موږ ته داخلي چې کوم فیلډونه تا اغستي دي یا دې استعمال کړه اوستي دي او کوم دې نه دي اغستي اینڈ سو ان بل ورپسې موږ سره دې اپډیټ لیبل ډیر پاره موږ راشو دام بند کوي کنټرول ڈبلیو دام بند کوي نو او نیو والے راځم میلینګ ته اول با مونږ راشو او دلته کې با سه سلیکټ کړئ لیبل بوالی مونږ سه جوړو لیبل جوړو اوس به راشم لیبل کې تاسو مطلب دارې چې ګوره لیبل د تیاری چې لیبل تاسو د سو دغه جوړوئ کلیئر آیا د دې بیا تاسو دا چیک کوئ چې آیا مونږ سره په دې لیست کې سو کسان دي زه راشم نیو لیبل ته اوس مونږ لیبل نمبر اکراس داسې به سو جوړیږي دری او لاندې به سو راځي دوا نو سو به شي ټوټل درې دوا شپږ کلیئر چې دا بس راشي شپږ که تاسو درې درې غواړئ هم سره کې دینه پسې اوکې که ځه شپږ ډېر دي اوکې ګوره دا موږ سره د لیبل هغه زی رالی ښکاري درته بس سمپل راشئ زومینګ لږ کم کړئ داسې د دې ګوټ نه ونیسئ او داسې غټې کې دومره چې دې ځای نه ونیسئ داسې مې کړه دومره ګوره دا زموږ سره رالی هغه لیبل رالی کتا سو غواړی نو ډیزاین مو تور کولی شي دی لیبل ته داسې سې یو ډیزاین تور کې کوم د فوخي ښکاری دا رنگ نه ښکاری سو ها ښکاری اوس مړه دا څه خبره خو نه ده یاره دلته اوسو ګره تاسو بیا به اکثر لیکل نه ښکاری ښاګورو تا اوس څه کوم ما سره راځم میلینګ ته او په میلینګ کې هغه لیست سلیکټ کړئ یوز اگزیسټنګ لیست کوم یو ریسیپینټ لیست او که سیکنډ لیست کوم یو ان کیس هغه ابروزنه لیست سلیکټ کو زه سمپل راشم او دینه پسې سو کې اوپن کړئ دلته وګورئ نیکسټ ریکارډ لیست رالې راشي دلته تاسو ان زیډ مرج فیلډ ته راشي او چیک کړئ چې په هغه لیست کې څه سړي یو سیریل نمبر دی نیم دی فرسٹ نیم دے فادر نیم موبائل نمبر دا نو زب سمپل سو کما را با شمدل تبولی کم چھے اول ما سر سیدی سیریل نمبر تبرا شے او دا دی زینب ایسو کی سیریل نمبر بو سر انزرٹ کی بیار آلما نیم تبرا شے او نیم دا دی زینب سو کا انزرٹ کا خواہ نیم تبرا مخرا شے او نیم انزرٹ کا بیار آشا بل سر ایمونگ سرا فادر نیم بس سمپل راشا او د دې ځنا هغه فادر نیم سو کا انزرٹ کا بل سری مو سره ایڈریس مې واغست او راشي سمپل ایڈریس چې کم دې دې ځنا سو کوي انزرٹ کوي بل په کیسې دي موبایل نمبر په کې اچوي نه اچو ستا سو خو خدا او دې نه پسې سو کوي موبایل نمبر دې کلیئر شو اوس تاسو دلته وګورئ زمونږ هغه اپډیټ لیبل آپشن چې کم دې سه شو انیبل ښکاری کنه بس سمپل راشه او په دې باندې څه کوي کلیک کوي چې څه څنګه کلیک کما ګوره دلته زموږ هغه ټول سیریل نمبر نیم وغیرہ ټول ار سره راله راله کرانه ده او د دې څه فائدہ ده د دې دا فائدہ ده لکه تاسو عمومي تور باندې وګورئ چې په غلیس کې څومره کسانی تاسو سره صحیح ده د هر یو کس په دې بیل بیل راغ جوړ شي ریکارډ دي ته وګوره یو دوا درې سلور پینځه شپږ اینڈ سوان لکه تاسو سره چې غلیس کې څو کسانی نو تاسو به د هغې مطابق ولا سو اخلي د هغې مطابق به ولا ښکاری کنه ا داسې وایي اوس دې ته وګوره صحیح ده عام طور باندې لکه د هر یو کس هغې کې پهلا کس دی چې د هغه نوم دی علي د پلار نوم دی احمد د کابل اوسیدونکی دی دا یې د موبایل نمبر دی دویم کس چې کوم دی هغه حارث دی هارون یې د پلار نوم دی جلال آباد دا یې د موبایل نمبر دی دا دریم کس څلورم پنځم نو ګوره د هر یو کس دپاره دی بیل بیل څه جوړ شو لیبل جوړ شو پوه شئ مطلب باندې بس راشه او د دې ځای نه فینش ایډیټ انډیویجوال باندې کلیک وګوره دا به داسې دا خو موږ سره پریویو دی ځای نه دا وګوره اگر نیکسٹ ریکارڈ کاری کنا ورا نیکسٹ ریکارڈ ہو سرا زمونگا سے شدہ انیبل شو یا تا دا سیم کولے شی چی ان کیس دا زمونگا زدی دے کے والا آڑے ما سیدہ یا دی دے کے ادرے گئی سیشو دی دے کے
اینی ہاو دی دی کالم دی دا کی ودری گئی بلکہ اس دا زمن سوم ریکارڈ دے دویم دے کنا زویم چی دی پسی گورا چی نیکس ریکارڈ سوم دے گورا اگر دی پسی نیکس ریکارڈ اگر یو بس شی سکپ بشی گورا اگر اس پکی اگر وم نمبر ریکارڈ ہم را دے کاری کرا نیکس ریکارڈ را والا دا ختم کے اگر دریم نمبر ریکارڈ بدی سی شی دی پسی ریکارڈ ختم کا بل ریکارڈ بدی سی شی را بشی اینڈ سو آن پریویو دے سر پارا گورا دس بمون سرا چکل مونگا دا فیلڈو نا ورواد چو نو مونگ تا بے پتہ لے لگی پریویو دا لارے مونگ تا خی چی دا پرنٹ نمخ کے دا سنگ رازی یا تاسو چکل دا دی آگا فائنل ریزلٹ جوڑوئی نو پریویو دا لارے دا بسنگ رازی دور دا بداشت رازی کلیر مونگ تا پریویو خی دا دا سر پار استعمالی گی عام طور باندے لکا فرس سیکنڈ تر ریکارڈ شو کے دا سیمپل رازم دا با بن کما دا سی راب شما یو نیو بلینک واخ لے سیدا میلنگ کا اور راشے سوال ہے لیٹر میٹر چار سم سلیکٹ کر یوز ایگزسٹنگ لسٹ ان کیس دا میں واسطہ دینا پس میں اوکے صحیح شو مادل تولی کو پہلے سیدی مونگ سے سیریل نمبر دے کرنا سیریل نمبر راشے ہے انزرٹ فیلڈ تراشے پک پل خواہ ہے انزرٹ کئی بل سیدی مونگ سرا نیم دے بس راشے دا نیم ام چکم دے انزرٹ کئی بل مونگ سرا دے فادر نیم راشے دا فادر نیم انزرٹ فیلڈ نسکے انزرٹ کئی بل سیدی موبائل نمبر دے موبائل نمبر ہم راشے او دی فیلڈ لے سو کئی انزرٹ کئی او دا کشان ایڈریس دے ایڈریس ہم رکم دے دی جینا تا سو سو کئی انزرٹ کئی اینی ہاو اس دل تا چی مونگ سر اگورا پریویو مونگ تا پتہ نہیں لگی پا دی بانے کلک کئی تا سو دا اگورا دا یو کس ریکارڈ خی کنا خی اس مونگ تا دا پتہ نشتا دے چی پا دی لس کے مونگ سر سو کسان دی او دی پسیر چار ریکارڈ دے نو دل تو گورے نیکسٹ ریکارڈ ہے نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ کاری گنا صحیح دا نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ آخری پہلا ریکارڈ تراشا ڈائریک آخری ریکارڈ تراشا چی سو ریکارڈ دی وہی ات ریکارڈ دی پہلا ریکارڈ تھا آخری ریکارڈ تھا پہلا ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ نیکسٹ ریکارڈ اینڈ سو آن کلیئر بھائی دے پورے فائنڈ ریسیپینٹ فائنڈ ریسیپینٹ دے سر پار استعمالی گی اس مونگا اور توائیو چی دے سے اوکا چلار شا لکا اس دا مونگ سرا سو ریکارڈ دی ٹوٹل آتا ریکارڈ دی صحیح شو زدی واقعی مونگ سرا دے چا لکا پہلے نمبر ریکارڈ دے کنا نو فائنڈ ریسیپینٹ تلار شا او دل تاکی آل فیڈ کی ورکا چی مالا دا اتم نمبر کس ریکارڈ راکا اوکے کما صحیح دا او گورا خا گورا دی دا اتا دل تم راگلے دے اتا سا دل تم راگلے کاری اس گورا دا نے پوئی گیا تا سولے نوم ورکے چی یارا یو کس تے چی دا علی گورا دا نیکس کما اگر آدی دل تم لیکا شو دا جاخا کئی کنا گورا زکا جاخا کئی دام دل را ولی سیدا دا دی دا پارا زا آل فیلڈ ناخ لما دیس فیلڈ باو آلما کم یو اوس پا نمبر مانے دیس فیلڈ دو دا ام چلار سا او دا چا مطلب سیریل نمبر چی پینزی اگر ریکارڈ آتا ہو خواهیم گورا پینزم را ولی اوس پوشی کنا یادل تا تاسو وای چی را بای نیم زرا ولما سرا ولما بای نیم را ولما بای فادر نیم را ولما بای موبایل نمبر بای ایڈریس را ولما پوشی مطلب باندے دو دا قشان تاسو پخ پلا خواه خبانی پدی که سکولی شی عام طور باندے مطلب فائنڈنگ کولی سک جمعا فائنڈ کمانڈ ویلیو کنم دقا کار کئی چیک فار ایرر د سره پالیس باندې دا ایرر چیک کوي کچری سه غلطی ملتی پکی مطلب دا لیگل نه مخ کې یا مطلب کله چې په نت ورک مونگا مطلب دا دے دا پیغام لیگو لکه مونگا دا پهلا دغه کې دا خبره کړې وا چې یاد ساتي مونگا د میل مرج یا دا میل چې کوم مونږ سره میل څه ته وي خط ته وي کنه لکه څنګه چې ما سره یو خط ته لکه لس کسانی پکې شل کسانی پکې یا سلو کسانو ما لیس تیار ک او دا غیر پاره مې بیل بیل لیټر تیار ک نو دا لیټرز پرنٹ اوټ هم وستې شما او دین علاوه مونږه په ایمیل دلاره ام چاته لیګل ایشو نو دا موږ ته وسه ایرر رپورٹ راکې اوس دا مونږه په دې باندې کار نشو کولای صحیح ده را به شما فینیش اینڈ مرجینګ تا فینیش اینڈ مرجینګ تاسو دلته وګورئ او زمونگا لکه دا خو سمپل دلتا ارزی تور شو کی گی کنا دا گوره ارزی تور مونگ تسه کی گی شو کی گی نمبر پنده سه ارزی تور دا سیده کنا دا گوره ارزی تور خود دینا اوز دا یو ده کتاسو چره غورو کئی نو دا عمومی تور بانده یو پده یو پیچ کرا جی صرف شو کی گی زویم چیده سه او کلار شا فینشت این مرش تا ایڈیت انڈویجول تا دا هر یو بیلا بیلا کاپی جوڑا کا لکه سمره چه ماسر پا دی لیس کی کسان دی نو تسو کا لار شا مرش تو نیو ڈاکومنٹ یو زی کا پس کی پا یو نوی ڈاکومنٹ کی آل آل مطلب دا دیشی ٹول کنا کرنٹ صرف دا یو دلا پا وراق جوڑ کم او کنا فرام زویم چیر دلا سو نوالا تر شلو پوری یادو دا دی نوالا تر دی پوری پویشی مطلب باندی
زبایم چیزی هم چی آل آل مطلب داده چی سومرا ما سری دهاری او بیله بیله کپی جوڑا کا بس سیمپل راشه مو پدی با اوکی بانی کلک کما گورا داده یوا دینا پس راشه دوی مسا پاکی دا دوا دریم مسا پاکی سا دریم او دا غشان چی سومرا تا سرا پا اغلیس کی کسانی یا سومرا نمونه دا حقی با دل بیله بیله کپی لکسن چی اغلیتر با مونگ جوڑا و یادم چی کنا نگورا دا هر یو کس او چی دل تراشه نبال بیا با میلنگ سکی کار پریدی کلیر زکا چی زمونگ سشو فائنل شو یاد بیدی پوری بیا پرنٹ ڈاکومنٹ کتا سو غواڑی سو باس ما دی ٹولو کاپی نیو باسم نا نیو باس سین ای میل میسج دا دسر پار استعمال ہے زیم چ لارشا او سو کا دا سومرا چ مون سرا لیٹری دی سومرا کسان دی سو کا دا اگی ایٹ ا سبجیکٹ سبجیکٹ تو ایٹ کے صحیح دا چاہتے لے گی اینی ہاؤ دی ضرورت نا سبجیکٹ لائن دو تیم چ ویڈنگ वेडिंग कार्ड्स वगैरह वगैरह ओके सही शो दा बसंग लीगल शी दा दिस इन लीगल शी हां सही दा दिस इन लीगल शी मतलब दारे ओके वे कमा ओके द्वेम नंबर याद है चीदा पके राचम सुंगल च कसान दी कंटेन अबेड मेल एड्रेस एड्रेस पके हुई निष्ठा ददी द पारा याद साते जरा जमा सेंड ईमेल ता अदेन पस पे ओके कम सही दा ईमेल मुंगने देवर करे याद साते सबकऊ دید پاربا زمونگا پا مایکروسافٹ آفیس کے زمونگا آوٹلوک پا نوم باندے مایکروسافٹ آفیس تراشے آوٹلوک داخت کاری مایکروسافٹ آوٹلوک پا دیکی با ولتا سو ایکاونٹ جوڑا ہوئے نیکسٹ یس سیدہ دلتا بتا سو یو ایکاونٹ جوڑا ہوئے آغا اکاؤنٹ چی نوی تاسو نشی کولے چی دا سو کئی سینڈ کئی یا ای اولے گئی بیا بسور کئی دی کے بلے کسیم چی مونگا دا بتاسو پس باندی لے گئی کرے چی پا انٹرنیٹ لیگو نو دا موبائل نمبر بور کو کنا موبائل نمبر سب بور کوئی ایمیل ایڈریس پاور کے سنگ چمگا عام ایمیل کو ایمیل ایڈریس پاور کے رقم کسانو تے چلے گل واڑے بس ہر یو کس تے بچے کم دے دا س اگے ایمیل ایڈریس تا سو بدل تے کہ چہرہ دا کاپی دتا ولے گا دا دتا ولے گا اگے نمبر ال در کرے چے یو دتا لک سنگ چے اس دے دا پار بخا ما خط دا جوڑے ددی نہ بغیر نہ کیگی صحیح دا لک دلتا دلتا را شما کاری درتا 2 دیکھو سا اپشن نہ راجی کنا Okay, come. Gura record could not be mailed, be closed, contain bait email address. Saida, Nishta Pake. Zabada, ban kamada se. Bande kai. Saida, new tarazama, aviabarashma, mailing ta, dena pasrashe, use existing list ta, in case the second list me wagus. Saisho. Address block me wagus to, adena pas me okay. Saisho, dasi. Dakari kana. دا زمونگا انکیس یو لیٹر شو سو کچا تلی گل وارو لار بشو سن ایمیل تا سیدا دینا پس پی داو تاور کول واری سیدا سبجک لائن و تاور کے نور کے دینا پس اوکے کا سیدا Do you want to add a subject before send any ways او تیم چیز نور کو وان سیدا اگر ٹولی زان سر سکڑا اچت کڑا کوشش کوئی اس بتا ستا مطلب مخ کی آگا آوٹلوک والا آگا راضی خواہ उचाते कड़ा सेंड थोड़ी उचात कड़ा हो रुचाते का गलत मख के बेहतर सोता दीवाने लगा जो अक्सर प्रैक्टिस को मौजूद कराने ले तब तक डायरेक्ट चिकन दे अगर आउटलुक ऑप्शन बराज सही था नेट सर अब कनेक्ट ये और आउटलुक पर के बहुत आ अकाउंट जोड़ के और दाहागे न पस चिकन दे तासो कोले शे चेबिया इस कई सेंड कई एनीहाउ सो दिस इज कॉल्ड व्हाट दिस इज कॉल्ड योर मेलिंग टेब پدے بانی ٹرائیو کئی پر ٹول ورڈ کی چکم دے لک شانتی دا مشکل دے سپیشلی کلرکس چکم دی مامور یا آغا کسان کم چی ایمیلی کئی را کئی یا مطلب دا دے لیٹری سینڈ کئی را سینڈ کئی نو آغا کسان دا میلنگ ٹیپ سے کئی استعمال کولے شی کلیر عام عمومی تو بانی پریکٹیکل کئی عام کسی نو عام کس تبیر دی ضرورت نشتر ٹھیک شو مینول سسٹم کولے شی دیدہ